رسم د هېدو سره سم د بونیر پیر بابا بازار کې د ګرمو ګرمو کبابو خوراک شروع شي او د بیلو بیلو سیمو خلک د دغې بازار مخه کوي او د کبابو د خوراک نه خوندونه اخلي. بیسیکلی زه پخپله په بارمل کې یم او کوشش دا کوم چې جمیلا وطن ته راشم او اسپیشلی د پیر بابا کبابو له په دې جړۍ کې نو غټ خوندونه ترې اخلو. او نن سبا خو ورځې دي نو موږ خو ډېر انجوای کوو او نورو ملګرو لهم دعوت ورکوو چې راشي او لکه دا په دې ورځو دا بهترین خوراک چې دی دا انجوای. د کبابو دا کړي د سحر سبا نه تر نیمې شپې پورې وي او تر لرې لرې نه ورته خلک راځي. دا خلک وایي چې د کبابو دغه کړي د دې سیمې یو پیژنګلو جوړه شوې. نو جړۍ ورځ به موږ وي زه چکر به ولګو او کباب به سره وخورو. بل خوا د کبابو خرڅوونکي هم وایي چې په یخ موسم کې د خلکو پامګیرنه کبابو اړخ ته ډېره زیاته وي چې له کبله یې د دې خرڅ هم په ښه توګه کېږي. زمونږ دا خلک چې دی کباب ډېر زیات خوښوي او زمونږ هم دا کوشش دی چې خلکو له ښه شي کباب او ښه چیز ورکړو. ډېر یخ موسم دی او چې باران ورېږي ډېر زیات راشي نو موږ د عوامو دپاره داسې د شکایت څه موکنه ورکوو. صفا کیمه استعمالو، صفا مسالې استعمالو او د ورځې کوم دوو بجو له سهار لسو نه واله راماسپین د درېو بجو پورې موږ دوه میاشتې وباسو. خیر د پیر بابا دغه کباب نه صرف د بونیر د مختلفو سیمو خلک دلته خوري بلکې د ځان سره یې د ډالۍ په شکل کې د هېواد د بهر هم وړي. د کیمرمین ریاض شاهد سره بهلول باچا، پیغام ټی وی، پیر بابا، بونیر. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.